از ما ماست مثلا ما باید از تفاهم سرحد کې د طالبانو او ایران د جنجال تازه ویډیو طالبانو ایران ته اجازه نه ورکړي تر څو افغان خاوره کې نخې ولګوي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ ټولنیزو رسنیو کې به ویډیو خپره شوې چې پکې لیدل کېږي ایرانی چارواکي د خپلو انجینرانو سره سرحد ته راغلي چې تر څو د افغانستان او ایران ترمنځ پولې معلومې کړي ویډیو کې لیدل کېږي چې د ایران انجینرانو 2.5 سانتي د افغانستان خاوره کې نښان لګولی طالبانو په سیزي او وایي چې دا نښان باید شاته کړل شي ایرانیان زاری کوي چې 2.5 سانتي ځای دی او دومره لویه دښته کې نه ښکاري نو تیر شي ترې خو طالبان ورته وایي چې 1 سانتي هم د افغانستان په خاوره کې وي موږ ته د منلو نه دي او دا نښان باید شاته کړل شي طالب قماندان وایي موږ چمتو نه یو چې د افغانستان په خاوره معامله وکړو هغه که 1 کیلومتر وي او یا هم 1 سانتي متر د طالبانو یاد اقدام د افغانانو د هرکلی سره مخ شوی او وایي دا د خوښۍ ځای دی چې طالبان د افغانستان ملي حاکمیت او ارضي تمامیت ته دومره ژمن دي چې ګاونډي هیواد ته د افغانستان 2.5 سانتي خاوره هم نه پرېږدي دوی وایي طالبان باید ملي مسایلو کې همداسې جدي دریځ ونیسي ځکه ایران چې دی لسګونه کلونو په وړیا اوبو قناعت ونه کړ نو په دې لږه ډېر ځمکې هم هېڅکله قناعت نه کوي او سبا ورځ به له دې ډېره دعوه کوي یاد دې وي چې دې وروستۍ کې د ایران او طالبانو ترمنځ د جنجالونو وروسته سرحد کې دواړو لورو ته زدمي ځواکونه او درنې وسلې راوړي که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ